دیا من شیر ماما جی عمر دش پہ تو دے ہو ہمت دا ظلمو دے پیوزور سے کل دا کلی پا کسو کی گرزی او دا کورانو چرگو آگئے پا بایا خلی او بیائی دا خار پا دکاندار پا خب بایا خرسی کی دا حقیقت دے چی وز دا روزگار پا دے نوی دور کی نشتا خود دا پختنو زور ثقافت را جوندے کول او نوی کل تای پا نخا کول زمونگ دا ٹول و فرض دے وانا وي يا ولي خفناستي خفو بنيم ناستا سوزن من در لوي جدا مشين را رتكا خو زما خبر اړو پتا اثر نه کوي یدي نکو راشي بابا مورا پیشو ما ته ستاده لالچ پتا ده شابه داجی ما سره ټیم مشت شابه داجی دې ته وار وو چې پیسې خو ټول یو دي دا نیک وقت ہے یہ غصہ ہر وقت بدن دی باندې 12 بجے شرم تے نمون تے مینا وانا خان دل بابا بہت پسی میں مور پدا سو رزی شلی چ پہا دی نے دلی دلی او زم ور پسی لے رکھ پائیں ہائے ہائے مور پلا نرا لواد خپل نا تڑ دے 12 واڑی اس سمر بد قسمت اپلا رے ما چ زما بچے دا سے مرض بانی اختہ شو زما املا ما تکڑا زه پر ایک دا خبر ہے خزی زه دا خان کرے کار اور زما او په هات بچر تو لټو ته می بیا مندو نو ځان سره دی راو ته خدای دې ها خلق تباہ برباد کی چې سود د پاوډر کاروبار دی کہانی ہوتا یار شو ڈیر زبردست کہانی دا رے دا مانا جان باندې دی ہم جیت نے ود نو یہ کہے دے ستا دی کہانیاں نوں تنگ جو ما دنگو نوں وندرا مو کی سن دی پاتے چل تا وان نا کے جان نہ دام جیت نے ود نو مخوا کا او زبل زکار شروع کر یا سیدی پزان دا پزل مولا
اب تاب سیڑی والا نم یہ خیر ہے تہون دا زاندہ نم لرگا کنا حاضر لرگم وزن مولا خو زما یار دے اوغا دکان ام زما بنا مکڑے دے دا مرنا تاسو بولو کې جګړې ولې کوي چې دا جنگیر خان تاسو سره نه وي نو دم جت نه وي ته خاني ته سزا ا د پس نه مولا پلو زری ده سزا ته ام جت نه وي په شان را مې خود چا بیا نو نشي جوړول الله وټه کېږي زما خیال دی چې نن د غربولو نمبر م ستا راغلی تا الله ما رښتیا وی هغه مخامخ وګوره جلات ولاړ دی جلات الم رنګ خانه چې د کوژ دنه دوه کال وشو او تا ته زما د حالاتو پته ده کنه زما د لګوند کې پینشن ده او وړکی غوند کې روزګار دا هو ټیک ټام ان شهرا زما د امن د دوبې نه د پینزل د سرز په چوټه راغلی دي او په دې پینزل د سرز کې بزا غول و دونه کوم هغه به د ځان سره نه وینه او پس دوبې ته بیای زه ټیک تا چې سال لا ته منظورې امن شهرا زبوس ورشم ان شاء الله دور دے بعد بدر واد نے ٹیلر ا جائے دے چھو شیر خانہ چ سنگ استا پھکے
یار لالا نصیب دی ډیر خراب دی په وخت ګل پاڼه غوخته وي نو نن به دا سفار زار نه وي دا خود نصیب خبرې وي زه خو چې پیدا شوم نو په نصیب خوارم نه مې دا پلار مې نه ولیده او نه دا مور دا خو دې الله پاک زما ماما او مامي سره خور کړي چې زه یې لکه د الواد په دې کور کې ور کوټه را لوی کړم پرېږده دا خبرې خوشحاله آباد ساتي تا ته خو پته ده رضا خانه چې زه کله د لسو کالوم نو مور و پلار رانه الله واغستل او بیا امین شیر ماما خپل کور ته راوستم خو چې کله مې د ځوانۍ په دور شلخ په کېښوده نو بیا ماله زما پښتو او غیرت دا اجازت نه راکو چې زه ماما کره پاتې شم تا په وخت د مامانو له ګلپاڼې رشته ولې نه وخته خو ما څه کړی وی یار ماله زما ضمیر دا اجازت نه راکو زه خو په دې تمه ومه چې زما مامي به پخپله دا خبره وچوي خو زما تمه هله قطعي شوه چې کله د شیرخان ماما زامنو ته دواړه خویندې پوهېدل شوې وکه مقله خو دا ستا غلط بیني وه د جینکو مور او پلار د هلک سره په خپله رشته هېڅ چرې نه کوي السلام علیکم کاکا جی اسد یم ستا بچی څنګه یې ډېره موده بند رایا شو بس کاکا جی د روزګار دونه منډې تړلې دي چې یو ملتون نه روزګارېږم دا دې ستا کاروبار کې نور هم برکت واچي وایا څنګه دې رایا شو کاکا جی بل سبا ستا غنې ازبین وراران دی او سویل هغه د انګلینډ نه واپس را روان دی ها سویل بچی میرا روان دی یا خو مبارک شاه پوره سلور کالم شو د سوهیل بچی دیدن مې نه دی کړی اوس په دیدنو کې کاکا جی بل اور به ګوره تاسو ټول مونږ کر راځي ولې نه بچي ولې نه مونږ ټول به خامخا درځو خره کاکا جی د الله په امان اسد هغه د وکړو چې د سنه زیری دم تا ته خو پته ده Thank you.
ضرورت نشتا من شي زال سديره غلي غلي دا تحس ما بكار راس لي شي شو هذا؟ وقلت ما عشوه
اغاني بانكار جوروغا اوام جنوين سوان دا روغوانا جيو زمردس نالداراما جوڑاكو بلن مولا دا جانگر خان بازانا تي پره پورا پایز دیخلی والوالی مالوالی نشتا سوم اللا سورانگم گزغو بطو گیرم ننگر تا نمبر دیدوالنو وپی غیرتا اللا دا جمع دیخ نن غوزنان نگور جلان دوالارنے دنگ جاواردا تمادی پلان کو پالتا کڑیو رتا دا جاواردا صاحب چھنی او پرو کلی کم پچرمون بلے رتا بابا جنگیر خان مور گین پسٹڈیو بغٹا کر پریو رتا رتا استاد مجبورو جی موار نیما روز کا زمادہ من کو جھٹھے رہ لو اتاو ادھر آنا کو بس بھیائیں کر کے شیر خانہ زما مجبوری دا مالا دی یو کال محلت نور راکا تو یو کال یا دے زدل یو آپ پن در کھوں خیر دے مشرا لگ گزارو کا مجبوریم سشیوی تو غن ایشا تاپا کسا کار نیشتا او کتو پی دمر در دے گی دار اشتی زما توما نو تو سروا دو غلطی خبری ما کو ہمکشا غلش احمدہ دہیم کنا امین شیرا نما خبر خب کو را و گنو آورا دارشتی زفت موم نما رکان لجن کئی دیرے اوستا جن گورا رکان دیر دفضے پامان شیرخانہ خبر خب را کمائے کڑے پیسہ لگے با بڑا خبر نہ کہ دارش دی ما مخصوص سمجھ سر ما دی گڑی دی اور دادا سدا تال بدل دے نہ کلی چلے ہو کہ ہر سوی بابا زگ وا دا گوں دا ہر جے نے تر بابا دا زما اخری پیسہ لگا الگا ضرور دے پوہ گا کہ رجان دشمن نہ جڑی گی بد اخبل سر نہ ریش دا بوج کچھ کی دا فہد لارا چې زما د لوڼو دا نصیبونه دومره تور وړي دي د دې پیسوبانو به څه کېږي روې ته هېڅ فکر مه کوه الله لوی باچا دی زمونږ د غریبانانو به خامخا وړي رښتیا وایي ناوې الله به څنه څه وسیله جوړوي السلام علیکم بچے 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 والے کا تو ڈیر اخیار چھے کاکا دارا تو ہے جی آگا مان تک کاری آگا سوشو سمو میں بچے اگا پا دا سی غم اوڑے دلے دے
سکور کمی او بهر ډیری او په درس کې او د نشو یې راسره Elanga, Sindonga and Narami, Binanga on the one under the Rami Patanagi. You read up on that saga set him remembering a book there. Oh, but great show of the letter. What am I doing? I'm not going to do it. What is the mark of who you روتين نشو خراب ولا راشي بخبل موين يا لك نور دي تدو نور بيدلا وادكول واري سيلا تسوك تطفي نمان توايا كنا آو بخب موين دي اسمك تاو خشنك دا منچیر کاکا لور اوزما خبردار کو پخپل خلی دغی نوم واغستو تو د اسمان نزان زمک ترا غرزل غوانی چی لور بره دی کورین گور جوڑی گی خو اوزما نا گل پانا دا گل پانا وادا بزو دا سس سرکم ماری تا دا سوی زه ډیر خوبه زه نور تا بیا اولاد نه شم لیدې زه به سبا د منشیر کور ته ستاریش ته لزم دا زما خیر پیسې لګا یار هغه په حد د خپل خویندو سره او مور پلا سره ډیر زیاتې وکړو د خپل خویندو کاله او شپې ته زر روپۍ د کور نه وړې دا منشیر ماما خو یې ملا ماته کړه او باقي زیاتې ورسره شیرخان کاکا وکړو چې د خپلو زامنو رشتې ورسره ماتې کړې خو تل الله مو قدر کړه بیا ورځه ورځه او د خپلې رشتې خبره ورسره کوه یار دا خو به کمال وشي چې د ده نازمری رخ شي ورځه ورځه کنه څوک به دنه پې مخکې شي او بیا به بینوا ناسی او بیا به سبا موږ درینګ رینګ کې خورې همغه غریبانو کړه ولس کالا بس رالی خو اسی نیم راغلی سغه خپل راغلی وای اورندار سدی پکړ دی پنه کور کې چې سدی هغه هر سم ستادی زما ستاره کور ګل پکړ دی ګل پانا ګلپانا څه پوه نه شو ساده خبره ده دا صد دپاره د ګلپانا رشته غواړم دا چې څنګه کې دی شي اسه خو واده کړی دی په هغه واده سره چې تر اوسه پورې دا ولې خوشالي مونږ لیدا خو شو مرندار خو شو موږ له لک شانتي د سوچ مقرره کا دوست تا رجنا دیر خ خبریم او بیا تا تو خپت را چی مون دمور کڑی پیسلا نشو بدل ولی خود زدی خپل زر سر سوکم سپا خپل امینا که بل سوک نشم شری کولی بل خواه چی تا بی اولاد وینم بیا هم درد زما زړه ته رارسي زه خو نن د ژوند په یو داسې عجیبه لار کې ولاړ یم چې نه پوهېږم چې څه وکړم
اسم كوا بس داست دواد تياري كوا زكشي منشير لإطلاس سوال جواب بوكو او بلتوار بزو داست دولي تنبور كرولم بچے اللہ دے بخبر کر کے خوشحال و آباد ساتھ حالاتو کې شو تا ټیک تا چې په دې واده باندې خپل مور مجبور کړم خو نن نه پس تم زما خزي زما عزت خو په دې کور کې چې د کرن کم حیثیت دی ابستا هم وي خو دومره یاد ساته چې زه له کرن سره ډېره مینه کوم چې هغه خفګان له ورنه کې تاسو هیڅ فکر مه کوئ زبا تاسو لپاره د شکایت موقع کلم نه درکوم کو چری تاسو غواړی چې تاسو کاروبار ترګي وکړي او دوکان او کاروبار مو مشهور شي او خلکو ته ښکار شي نو د پښتونیار فلم پروډکشن خدمات تر لاسه کړئ
او خپل کاروبار خلکو ته د کیبل په ذریعہ د چینل په ذریعہ او په انټرنیټ باندې ښکار کړی او په دې نمبر باندې معلومات ترلاسه کړی 03 46 90 92 098 یعنی نہ پتا دو تو فہد دا تا زان نہ سجول کڑی دی تو اللہ او کنا زما پندے تو دکان من گئی پانی تو ما زا غبن نہ گئی. یہ ہو پہاڑ کا سمندر ہے یہ بند وشو کا فہد جج جو اسپتال تھا کنی اورز بتام داس تو دیکھا نہ جب بھی خود ہے والی احمد تو بے سنبھال کے جو اسپتال تھا خوشحالی دے خبر چی زما دا نسو دا ارمان با کل پورا کیے گی مبارک شموری.
خود اوس نه دا حل دی او کچری د دې ماشوم شو نو بیا خو په دې کور کې زما زه رکشي د دې نه مخکې چې زما زه رکشي د دې ګل پانی څخه هم پکار دی غم ما خصوص مسر ما دی کړی دی که هر څه وی بابا زګوا د کوم د هغې جنې تر بابا ګورا دې که خو زما هیڅ ګناه نه ده دا پیسې له خو زما د پلار ده چې سپ پلار نه پیسې لوک نو زما نه سغواړي مینا زګه چې ما پلار ته ښکاره وایې دی چې زو واده کوم نو زما سره خدا وس نشکی دی دا سی بګی دی زګه چې ما قسم کړی دی زبتا په هر حال خپلوم صرف یو تپوس کوم چې د اسلام او د پښتو په قانون کې
یو خزا او سڑے د کور نه بار یو زیش پتی رکی ناغ دوار لبا کم سزا ورکی لالا ته زما خبر هوا ورا کنا کلشا استا یو خبرم نورم شر زیر گوری او بزیرا دورنا زما مجرمانی آئی زما دین مخکی چه سبا ده خلق پیغورنا زما ده مرد بسیر جوڑه کی زدارا طلاق در کوم طلاق در کوم طلاق در کوم لا ننزد آتا بجار ویم چی در دیر پد نصیب انسانه اغیر دا طلاق نکول نمخ کے تاوہ پیلا مونگ دا تپوس خوکڑا وے چی مونگ راشفہ چر تکڑی دا چر تکڑی دا پوس لالا تیدے خبر کن جائش بات دے نشو راسا گل پانے پوستا دستا پور پاتے نشو راسا چی زستا خبر لائے پور تکڑی نشو ارمانو نام شل خاوری امیدو ناپ سنگو دی ارمانو نام شل خاوری امیدو ناپ سنگو دی دوی سائن ام بی بندی گی دیدنو ناپ سنگو دی ارمانو نام شل خاوری امیدو ناپ سنگو دی دوی سائن ام بی بندی گی وصال تمبی بن دے گی دودن نا پسل گو دی ارمان نام شل خوری بابای زبان والیو ماں بلپانا پور میں پکپل پور کے دیر خوشحال گا اللہ دے زمانور دیر خوشحال ساتھی خوری یو ضروری اعلان ووری د فهد پودری پلار او د احمد ماما امین شیر کاکا په حق رسیدلې ده د جنازې وخت لا مقرر نه ده د کلی خلکو ته خواست ده چې قبر کا نستو لزان دیری ته ورسی ان لله و انا الیه راجعون زما پلار زما پلار دام سے ہوا
په دې هر کې دی وینم غاړه مې در باندې ډېر خپه شو. اوس وکم یار تمام ماده مرمې نن سلور میاشتې پوره شوې د سترګونه مې نه وځي. اخو زما مامانو زما پلارو او سلو که یار مرګ او ژوند خوشته ډېر شو یار اوس ته کشه او دا غو د کور ملاتړ جوړ شه. ستا خبره ټیک ده یار زبا غو چرې مې یوازې نه پرېږدم. هغه فهد مو هسپتال کې داخل کړو ابد بخت هم د هسپتال نه تښتېدلی. او بله دا چې زه به م نن خپل مامي سره صفا صفا خبره کوم بس تا لور طلاق هم شوه خو بیا هم زما قبوله ده. بچې زما د چا نه هېڅ ګیله نشته دا زما د بچو خپل نصیبونه دي. چاچی هر څه چې وشو بس تا خبرې اوس پرېږده خو ما یو فیصله کړې ده په دې فیصلې کې زمانه زما مور خفه کېږي او که زما ډېر نیوشل پېرې ده. فیصله چاچی زما په دې خبره خفه نه شي خو زه تا نه ستا د لور رشته پخپله غواړم. رشته؟ او رشته د ګلپاڼې. د ګلپاڼې رشته تا ته څه وی؟ زه ټیک ویم چاچی او دا فیصله ما د زړه په خوښه کړې وه. زه ګلپاڼې ته همغه عزت ورکول غواړم د کوم عزت چې هغه کافي ده او دا کار زه هم نه دی کول غواړم. زه ځم چې د نکاح بندوبست محبت محبت دا خبرې ما کاوه تا خو دې اسی خبرې Thank you.
ازار دے یا اللہ ماما آپ کا یا اللہ ماما آپ کا ایک دن جڑا سکتا ہوں کافو دے مشاہی خبر ہے خطرہ رتا ہوا ہے چھے باشم بھلے نما ہوندے کی وہ کتا ہوا ہے سما ہوندے کی بھئی نا نما ہوندے ماں جب بھی ہوئی کہنا چھے زما ہوندے کی بھئی نا نما ہوندے بس سما ہوندے کی بھئی خا زب پوچھو تداویل غوڑی کتا ہوندے کی بدرنگ دے لو شو چې سویل واپس کور ته رانغی ما غسره ډیر زیاتی کړی زه څومره ظالم انسان یم چې دا منشیر کاکا د نظر مې وګور نه کړه اوس خو به د سویل ځای زما وراره یو کار وي خو د هغه د لیدو نصیب زما نشته دیکھو میں دو لے سی
هغه ورځ به ډېر زر راځي چې ته به هم زما په کور کې خاندې خوشحالېږي.
چې خپل کور دی. اوس په خپل کور کې دل پاره ما ته په دوبۍ کې ډېر ښه جوب او یو هفتې پس زما خبره مونږ دواړه روان و انشاءالله چې کله زه واپس راځم نه یم په خپل کور. اوس مې خوشحاله کړه. ٹکٹ پاسپورٹ ویزا یو آف دا بس شو تما چې دا فلم جوړو فلم پاسې دا دې دا مانا فلم جوړو پاسې دا دا نه ترم فلم جوړو فلم نه پاسم پاسې نه پاسم پاسې ګمړې زه دا ترم واسرا فلم جوړ کا فلم چاچی ته مخه پکېږه کله چې مونږ دوبۍ ته لاړ شو که نه زه به تا ته باقاعده خرڅه رالېږم خو چې کله زه هلته سیټ شوم نو زه به تاسو دواړه روغ غواړم او د عزما علاج به ملته وکړم خو ته مخه پکېږه دلته تا سره احمد خوشته که نه ډېر رښتیا وایي زه خو یم که نه ښه ده بچي چې چېرته مې الله پاک مو خوشحاله ساته خو بس چاچی بخیر کی انشاءاللہ گل پانی تو چیزو نہ وقت کی فلیٹ ٹائم رانا ہوگی